Bismillahirrahmanirrahim. Class 8 Mathematics Chapter number 3 Number System Exercise 3.1 Non-measure number system with base 5 bandevu measure non-topic dagade. The number system formed by 5 digits 0, 1, 2 and 4 is called number system with base 5. The number system هغه system چې د 0 1 2 3 د 4 یعنی د دغه 5 digits نه جوړ شوی وي یو system ته سویي base 5 په 4 نه او زیاته انسا په دغه کې نه base 5 چې کوم نمبر دی هغه میج لیکي څنګه هغه په د فارم کې لیکي 1 لکه دا چې کوم دی دا میج لیکي ولون دی او سبسکرپټ کې یعنی په بریکټ کې باری لون د میش 5 سره لیکي د دې انډیکیټ کول د لپاره چې میشته د پته لاګي چې داغه نمبر چې کیم دی داغه په بیس 5 سیستم کې دی او بیس 5 سیستم نمبر او ویای سرانګه دا سه ویای 1 4 0 3 بیس 5 دا एग्जांपल دی 1 2 3 4 بیس 5 4 1 0 1 3 بیس 5 1 0 2 3 4 1 base 5 3.1 exercise के मिस question number 3 convert the following into a system with base 5 यानी 18 574 699 4890 मिश्ता पर डेसिमल सिस्टम के अरकड़ी शवी दी मीजवे base 5 ता बदलवी conversion into a system base 5 دا 18 دی میشو بیس 5 تاړو بیس 5 ته څنګه دا میش په 5 تقسیموي لکه 18 دی 18 چې کله په 5 تقسیم کې بیا 5 3 15 3 روغای 18 نه چې کله باندې ریمینینګ کې میش سره 3 روغای ریمینینګ 3 دلته ولګوي پوسه چې کې میش سره 3 روغای هغه دلته ولګوي ان دا 18 میش سره په بیس 5 کې 3 بیس 5 برابر دي د غران کوېسچن 2.74 میجر بیس 5 تاړوي 574 په 5 تقسیم کې 574 جو 5 تقسیم کې 114 ورشي ریمینینګ به څه ورشي 4 114 میج بیا په 5 تقسیم کې 114 جو 5 تقسیم کې میج سره جو 22 روغای ریمینینګ سره روغای 4 روغای د غرانګه د غرانګو میش 22 په 5 تقسیم کو 4 5 20 22 نه چې 20 لاره کې 2 ریمینینګ شو د 574 چې میش سره کیم په ډیسیمل سیستم کې کړهو په بیس 5 کې میش سره د 4 2 4 4 برابر شو په 3 نمبر چې میش سره کیم کوېسچن دی 699 میش ته په ډیسیمل سیستم کې کړی دی میش بیس 5 ته بدلوي 699 چې میش کله په 5 تقسیم کو میش سره جوابه کې 139 او ریمینینګ چې کیم دی هغه میش سره 4 پوت شو دلته میش 139 ولګوي ریمینینګ 4 نغرنګو میش 139 په 5 تقسیم کې 139 په 5 تقسیم کې میش سره 27 رغول ریمینینګ 4 میش سره روغای 27 په 5 تقسیم کې 5.25 5 ولګو 25 27 نه چې 25 منفي کې 2 پوت شو 5 روغای 5 میش بیا په 5 تقسیم کې 5 1 5 5 نه چې 5 لاره کې 0 پوت شو یعنی ریمینینګ میش سره 0 تر هغه وخت پر میش په تقسیموي چې سوپر میشنا میش سره دلته په 5 نه کم انسان نه ویرغلی یک ټیم راځو میش په تقسیموي د غرانګه 699 میش ته بډی سیمل سیستم کې کړای شوی او په بیس 5 کې 1024 بیس 5 برابر دی میش سره چې کین سلارام نمبر کوېسچن دی 4890 میش ته بډی سیمل سیستم کې کړی شوی دی چې دا تاسو وډا وستای بیس 5 ته 4890 چې میش په 5 تقسیم کو میش سره رول 978 ریمینینګ میش سره روای 0 یو مینوس 978 په 5 تقسیم 978 چې په 5 تقسیم کې میش سره ورشي 195 ریمینینګ میش سره روای 3 195 او 3 ولګو د غرانګ میش 195 په 5 تقسیم کې 195 چې په 5 تقسیم کې میش سره 39 ورشي ریمینینګ 0 یعنی 39 ریمینینګ 0 بیا میش 39 په 5 تقسیم کو 7.35 39 نه چې 35 لاره کې 4 ریمینینګ شو 7 روغای 7 بیا میش په 5 تقسیم کې H155 7 نه چې 5 لاره کې 2 میش سره ریمینینګ پوت شو یعنی د 4890 چې میشته په ډیسیمل سیستم کې کړای شوی و
په بیس 5 کې موږ سره 1 2 4 0 3 0 برابر شو.